نمونك سر أي زابل عين ده او بايري لمننا كي نوم على واغ اشتري زيادة مننا ډیره مهرباني او خوشاله شم تاسو ته ټلیفون کال کو تاسو طبیعت څنګه دی کور کې خیر خیریت دی بای خیر دی می سنگو بای سنگو اتلان سنگو اور کاکی سنگو ټول خدي او غمی راوستری ډاکټر لا او غبی اس الته کې ناس تی موته ماته انتظار کوي چې پروگرام لزم بیا دوباره راځم نو اغیل تک انتظار کې ډیره مننه تاسو موسم په باجول کې څنګه ری بس بای یخنی دا یخنی زیاته را کنه نو دا وګوره نو زویم چې لګون ته کې را چوب کدی تر مردان سایت ته چې لګ یخ هوا دلته مراشي بای تاسو دلته کډ راوړی سن باجول موږ ته وړي راګران شي کنه باجول ته درځو بیا ټول خاندان په مردان کې دا موږ څنګه مینیج کو څنګه بزور راځو تاسو صرف اډر پیکینګ باجول دغه تاسو خاندان وراو ډیر مهرباني سبا ویل غواړې پروګرام نن یو د کار خبر را سره شریک کې جی دای بس ما خویند د لا پیغام د کوم فکر کی باندې ځانی ورسرینو نو دا پیغام چې خپل نه باندې ځان ترکار بالکل او دا راته وای چې تاسو کوم کله دی سپیشلی باجوړ دی نو هغه کې د زنانه دی بل سره جنگ جګړه کوي کنه کوي دا غي ماحول او دا غي رورولي خورولي غي خدا دای از کې بس جنگ جګړه جنگ جګړه دی دا خو هم باجوړ والا خدي الته کې جنگ جګړه نشته خا خا ٹھیک تا اصل کې اوس خو تعلیم هم ماشاءالله با جوړ طرف ته زیات شي ورته کوم زمونږ خلک ته تعلیم طرف ته توجه ډېر ده با جوړ بای یو خبرو تم کنه اوکے جی کوم کول کې زمونږ بای ګان ته بس پهل بای ګان سره ډېر مینا کې ورته ګاني نو بس تاغي کور کې ډېر لاندې دا ورته ولی ګران ده بس هغه باندې ډېر سوځي ګاري د جنگونو راځي اصل کې دا سره ده کنه چې پرس کې یو کور کې دورونه پاتې کیږي یو سره پیسې ډیر یو سره پیسې لګي کنه نو هغه ډیر والا پیسو والا چې کوم خزه ده نو هغه بیا ځان سه لګاږي ته شوقي کنه چې ستا خاون خو ګوره روزګار هم نه کوي ستا خاون داسې دی او داسې دی نو دغه جمع په زارو مخې دغه غم خادم خې دغه خبرې مل کې وچتي چتي نو په دې باندې مونږ خبرو کړ چې کړه دا دوه خويندې کنه بیا جنگ جګړه نه کوي خو چې پر دې بیا جګړه کوي ها بای بچي ضروري بس یو کاروبار کې یو نه نو هغه کله چې ویلې کې نو هغه مور هغه پیسوال سره ویلې کې هغه بل پریک دی هر دی هغه تم دا پیغام هغه نه زمونږ هغه ورو نه تا څه کار نه کی بس اسی دی نه ګرځي بس کار دی سن اسه کوي بالکل کار روزګار په کار دی او دا آی زادہ میسج ما هغه مین دوته دی چې کم دوی سره ویډیر پیسې کنه هغه لمزه چې کم دوی سره پیسې نه نو هغه سره سم پیسې نه نو څنګه بو سره ژوند تیرې نو خو ته هم څه غواړي کنه نو ګران کار دی بای زما با تاسو به ماته ډېر دعا کوي او زه به هم داسې دعا کوم زما به دا اخرني کار دی که نه زه به چېرته ځم او ډېرې لرې ځم پاکستان نه بهر ځم او انشاءالله چې وښو مکوه زه به تاسو هغه ځای نه رابطه کوم او ما هم په دعا کې یاد ساتي او تاسو به هم په دعا کې یاد ساتم ایزا تاسو سره زمونږ د پی ټی سیل نمبر هم شته او زمونږ چې کوم د فیسبوک پیج دی ریډیو پیغام ستن مې شهري چار مردان دا تاسو ولته کې لایک کول شي او زمونږ د پروګرامونو تاسو په هغه ملک کې هم کتې شي نو مس کوي بنا تاسو دې هیر ان شاء الله ما نه هیروي او زما د سین چات غلط خبره مې سلی چات دل تر سی دل مہربانی